تور شپې نشاته بلا قصې پرتی دی د دې پردې نشاته بلا قصې پرتی دی شراب سیګریټ یعنی غرض می دادې هر نشې نشاته بلا قصې پرتی دی او دا خو د هورو نه هم سې بجامي وباسي دا خو د هورو نه هم سې بجامي وباسي د دې پیسې نشاته بلا قصې پرتی دی. السلام علیکم ګرانو کتونکو، سلامونه او نیکې هیلې ومني. پروګرام پیرزونی سره یو ځل بیا ستاسو قربا محمد شاه خان دلکش عزیز یم. ملګرو، څنګه چې تاسو ته پته، پروګرام پیرزونه کې همیشه د پاره مونږ د هڅه کړې ده، دا زیار مو ویستلی چې د کار شاعران او د معیار شاعران راوچت کو په دغه سکرین یې تاسو ته وښیو. د خوشقسمتۍ نه راسره یو ځل بیا په پروګرام پیرزونه کې عادل ارمان میلمه دی، او عادل ارمان پېښور ته راغلی دی. د موقع نه پیدا اخلو د دیو ژوند پښتو دیو نه خوندور شعرونه هم ریکارډ کوو. ټولو نه مخکې وته پروګرام پیرزونه کې هرکلی او سلامونه وایم. السلام علیکم. ډېره زیاته مننه دلکش صاحب چې یو ځل بیا مو په خپل پیرزونې پروګرام کې معلوم قرار کړ. ډېره مننه. ملګرو ته دې یاد وي چې عادل ارمان سره زموږ مخکې پیژنګلو تاسو سره پیژنګلو شوې ده، چې د کوم ځای سره تعلق ساتي او څوک دی. دا خو تاسو دې نه ډېر ښه خبرې، خو زما به کوشش دا وي چې ډېر د شعرونه چاپ کړم. عادل ارمان، ژوند څنګه روان دی؟ بس ژوند ښه ښکلی روان دی، ښه مزیدار روان دی. څنګه خراب شوی روزي خو دی؟ نو وای د وخت داسې بوجو چې بې وخت بابا کړم زلمیو مې یارانو خو همسا مې ګرځوله. ډېر ښکلی ځل لاده کړو چې جون کې خوشحالي راشي، او چې جون خراب یقینو که سه هم ډېر په مشکل باندې اخیستل کېږي. دا راته ووایه چې یو کتاب دې راغی قسم، ملګرو ډېر زیات خوښ کړو، د بل کتاب په اړه مو څه خیال شته و که نه؟ اوس دا موبایل کې به تاسو وینئ دا کم کمپوز چې دی، دا زما د دویم کتاب کمپوز روان دی، او خدا دې چې وخت به کې لږي که نه، نو انشاءالله اراده مې شته راب شي. هغې نوم بس د هغې نامه ما خوښه کړې وه، خو بیا ما محمد ګل منصور صاحب سره شیر کړه. نو منصور صاحب چې که بده نه ده خو دونه خام نه ده، انشاءالله نامه چې کله خوښه کړو بیا به دغه ملګرو ته ووایم. صحیح. کتاب د چاپ کولو خبره راغه، ستاسو کتاب هم په ډېر کم عمر کې چاپ شوی، تاسو هم بلها تنقیدونو مخه وکړله، اوس د عارف تابان کتاب هم را روان دی، په هغې هم مسلسل تنقیدونه شروع دي. تاسو هغې خلکو ته څه ویل غواړئ چې کوم په دې باندې شکایت کوي چې یاره د دې عمر کم نه دی، لږ کتاب چاپ کول نه دي په کار، هغې خلکو ته څه پیغام څه میسج؟ یاره اول خو خبره دا ده چې وایي دا فیصله به وخت په خپله کوي چې د خبرو څوک د کار څوک دی. زیار صاحب دا خبره کوي. بله خبره دا چې زه خو دونه نه پوهېږم زه به څه خبره وکړم، خو به هر حال تاسو اوس څنګه پوښتنه کړې نو د دې جواب به زما دا شي چې عارف تابان که هر څونه کشر دی، په دونه کم عمرې کې ما هم چاپ کړی او زه هم په لسم کلاس کې هغوی هم، خو دا ده چې د هغوی ادبي عمر کم دی ورسره، زما ادبي عمر لږ دوه درې کاله وو. نو دا ده چې د هغه شاعري ښه شاعري ده، د خپل عمر نه ډېره پخه شاعري ده، او بله خبره دا چې په دې عمر کې دا کتاب چاپ کول دا بلا ګران کار دی، دا هر څوک نشي کولی. دې کې ځینې ملګري وایي یاره پلانکې ولې کتاب نه چاپ کوي؟ نو یاره پلانکې خپله خوښه ده چې هغه ولې نه چاپ کوي، خو د تابان دپاره بلکې زموږ د پښتون ولس دپاره دا ډېره د خوشحالۍ خبره ده چې تابان کتاب چاپ کوي. د پروفیسر عطاءالرحمن عطا صاحب ما یو ځل په ریډیو کې مرکه کوله، نو ما ته دغه شان یو تپوس کړو، دا تپوس نه خو بهاره لکه دغه شان یو تپوس چې کم عمره شاعران ډیر دی، هر ملګری نن شعر لیکي، نو آیا دې ته تاسو په کم نظر ګورئ؟ نو د هغوی د خولې دا خبره وه چې د یوې ژبې کنځل آن د ریکارډ ساتل دا د هغې ژبې سره خدمت دی. نو زما په خیال چې زمونږ شعرونه خو به د کنځلو نه ډیر ښه وي. صحیح. الله دې وکړي چې دغه کتاب راشي او د پښتون ولس دې څه ډېر څه زده کړي. تا عادل ارمان صاحب د خپل نوي کتاب نه به راسه څه شریکوئ؟ قربان دغه څه شعرونه به ویم، بیا به یو غزل ویم چې نن د خپو نه لاندې شوی مې اسمانو، نن د خپو نه لاندې شوی مې اسمانو، بیا په ښار کې یو چاړه کړی اذانو، محبت کې ستا د خپو خاورې سره زر وې او زمونږ د سر قیمت په کې ارزانو. ډېر ښه دی. بیا وایه. محبت کې ستا د خپو خاورې سره زر وې او زمونږ د سر قیمت په کې ارزانو، په څه وخت کې زه بل حسن پرستم، په څه وخت کې مې په ښکلو سم ایمانو، په څه وخت کې زه بل حسن پرستم، په څه وخت کې مې په ښکلو سم ایمانو، سر خوړلی دا زمونږ مینځ کې رقیب و او که نه دا ستا په سرو شونډو پیزوانو.
دغه یو غزل چې زما خپل په ورونو براتلو زما خپل په ورونو براتلو بس جانانو په جنگونو براتلو یو سړی رااله په ډیرو مده پس سم په ډیرو مینتونو براتلو یو سړی رااله په ډیرو مده پس سم په ډیرو مینتونو براتلو یو سړی زما د پار لډیر لري خپل وړو لړو غرونو براتلو او یو سړی زما د پار لډیر لري خپل وړو لړو غرونو براتلو دلکس سی یو سړی چې می دیدن ته ولې والا خپل اسکه په لاسونو براتلو یو سړی چې می دیدن ته ولې والا خپل اسکه په لاسونو براتلو زما زړه خو به نیم نیم پاد نه کو سپه نازم مکی زونو براتلو او ستار مان دغه ګدر ته هر ورځ د وسال په امیدونو براتلو وا وا ډیر خله ارمان بلا خوند شیرونو کې دي ان شاء الله د قسم نه زیات به دا کتاب خلکو خو ځکه چې ما وکتل د شیرونو د کمال نه ډک دي او دا راته هم وایي چې په دغه کتاب کې د غزل نه علاوه نور څه شی دي نظمونه پکې شته یا نور څه شی دلکس اصل کې زه په نظم باندې تب آزمایي لکه ما کړې ده خو نور ځکه نه کوم زه غواړم چې اول خپل غزل پوخ کما چې کله مې غزل پوخ شي نو بیا ان شاء الله نظم طرف ته بزم صحیح مطلب دی کی هم نظم نشي دی کی به نظم کو شي سن نشم ویل غل تر دې دم پوره مې نظم نه دی لیکل لامر غزل دی صحیح ده الله دې وکړي چې ستاسو کتاب کې هر قسم مواد منوالو تر مخه راشي مخ کې دی او نور بر سره شریک وي دغه یو سو نور شیرونه بدرته ویمه ارشاد چې یو دو شیر دی ګناګار شوم ګناګار شوم توبه ده گنانگار شم گنانگار شم توبه دا چه می کڑی دا خپل زان سر دو کدا خودیز دا بیاد چا دا جوندی و بوجنی خودیز دا بیاد چا دا جوندی و بوجنی خانجی بیا لاس کرا غست تماشا دا بیا وای دا شیر خودیز دا بیاد چا دا جوندی و بوجنی خانجی بیا لاس کرا غست تماشا دا دغه یو نور دو شیر چی پا گنا پسی گنا کوم لگیایم محبت که ناروا کوم لگیایم گناہ پسی گناہ کوم لگیایم محبت کے ناروا کوم لگیایم قرضدار را پسی سو زل راغے اور تزن نو سبا کوم لگیایم را پسی سو زل راغے اور تزن نو سبا کوم لگیایم دیر خشیر دغه نور دو شیر دی ارشاد چې تلا بنگلی و گلالی بس خو چلاسل پیسے میں راشی تلا بنگلی و گلالی بس خو چلاسل پیسے میں راشی نو درلوا بخلم نت کئی بس خو چلاسل پیسے میں راشی او دا سوک چې مال سر ماتی ران لیکلی واخل و بی گوری دا سوک چې مال سر ماتی ران لیکلی واخل و بی گوری هم دوی په سر بمی گرزی بس خو چلاسل پیسے میں راشی دیر خلی بیا دا شیر دا سوک چې مال سر ماتی ران لیکلی واخل و بی گوری هم دوی په سر بمی گرزی بس خو چلاسو له پیسې مې راشي او دغه نور دو شیر درته وایم ارشاد چې سمې کافر باندې دوزخ حرام کو سمې کافر باندې دوزخ حرام کو یو سجده و خو توبه داسې وا خپل زمای اخر راوستو یار د مولای سی وظیفه داسې وا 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 ډېر خلې مننه عادل ارمان صاحب موسره د مراکو وکړله ناستې د را سره وکړو پیرزونې له د وخت ورکو د پیرزونې مینهوالو لپاره لنډ پیغام ورکړه بیا به اجازت غواړو وبخې دلکس صاحب خو دغه یو پیغام دی نه بم څوک چې ما اوري نو کېدای شي چې تنگ به تراغلی وي خو دغه یو پیغام دی زما چې اول خو په کار دی چې مونږ یو بل سره مینه وکړو یو بل مخ کې کو یو بل له مقور کو یو بل ته اسانتیا پیدا کو خو که چېرته مونږ دا نشو کولی نو په کار ده چې یو بل ته نقصان ونه رسو یو بل لخپې ونه وو مطلب مې دا دی که چېرته پیدا نشو رسولی نو نقصان دې ونه رسو بیا دې نیو شل پاتې شو صحیح بالکل ملګرو د عادل ارمان او زما سوچ زما په خیال یو دی کم از کم چې یو کس له خوشحالي نشو ورکولی نو زموږ د غم ورکولو هیڅ حق نشته دی په کار ده چې کوشش وکړو مینه وکړو محبت وشیندو او په دغې باندې دنیا هم قائمه او دائمه ده عادل ارمان صاحب مونږ له وخت راکړو د وخت راکولو مې جهان مننه کوو ستاسو ډېره زیاته مننه کوو چې مونږ له وخت راکړو ډېره مننه جی ګرانو کتونکو عادل ارمان خوندور شعرونه مو تری کاټ تاسو به خوندونه اخیستي وي انشاءالله یو بل ملګري سره بیا ملاقات کیږي تر هغې دمه چیرته احاد آباد او بریالي اوسئ.